وی ازادي د اجمل د غیرت چغه، ازادي د ملنګ جان خوږې نغمې دي، ازادي سپین بغاوت دی د تراب صاحب، ازادي د فاتحینو ترانې دي، ازادي د یو نورونو کې سندرې، ازادي د ساحل بیت دی او کافي دي، ازادي د ګیلمن د سر خولۍ ده، ازادي خو د منظور پښتون نارې دي. ازادي د ګیلمن د سر خولۍ ده، ازادي خو د منظور پښتون نارې دي، ازادي د شاعرانو حماسه ده، ازادي د طالب جان سړي اوږدې دي، او ازادي د پیښوري د غزل بڼه، ازادي د مولوي صاحب مسلې دي. ما ویل بیګانې خراب تراب یم یا ساقي په خدای خراب تراب یم، دلته چې په ځای خراب شي خیر دی، خو زه جوړې بې ځای خراب تراب یم. ته کڼې غرمې راپسې مش پیلشم باسویلی خراب تراب یم، او ځکه راته لاره رقیبان پرېږدي پوه دي پخوانی خراب تراب یم. زه وایم د خرابو به کړي څه خراب، یار باندې خانې خراب تراب یم. یادېږم اوس ستاسو په خپلوان ستاسو کوڅه کې، له هر لوري چې یم را روان ستاسو کوڅه کې، خو بیا به ستا دیدل نه په سایکل باندې در نشم، هوا ترېنه وباسي رقیبان ستاسو کوڅه کې. خو بیا به ستا دیدن له په سایکل باندې در نشم، هوا ترېنه وباسي رقیبان ستاسو کوڅه کې. او لالي سره دې اوس جوړ د صلاح خبره وکړه، ټپې د اټک نه وایي جانان ستاسو کوڅه کې. او په ما باندې خو یو ځل ملا غاړه خلاصه کړې، چیړي مې ځکه نه اوس طالبان ستاسو کوڅه کې. مننه. وی ملګرو لیوني غوندې فکرونه را پرېوتي، مزغو کې مې د خیال لوی لوی کسرونه را پرېوتي، دا تول او دا ماتول او دا زبادول به پکې نه وي، تلپاتې یارانې کې چې مو دې ټکي له پامي، مدام خو نه مستی نه د ساقي په لاس کې جامي، مزه د وروځو سب کې د چشین خالي امامي، تر څنګه د فرضي ملاقاتونو اهتمامي. رسۍ زلپان په مخ ټالونه را پرېوتي، رندان ورنه غافله وي شیخان ور باندې زانګي، ملنګ لکه پرې پرې پیزان ور باندې زانګي، منکر باندې له پاس نه بندیزونه را پرېوتي، ملګرو لیوني غوندې فکرونه را پرېوتي. په خپل فکر خو دلته هر سړی لقمان حکیم دی، د بار کاږه لرګي دي یو لاني مې مستقیم دی، یاران لکه ماران دي ځکه هر چا سره بیم دی، کوپړی پکې خوندي دی احساسات ورلاندې مړه دي، په ډېرو د خپل عقل اسمانونه را پرېوتي، ملګرو لیوني غوندې فکرونه را پرېوتي. او زما په پښتنه خاوره ګواه دي تاریخونه، پرېړنګې دي د وخت امپراتورۍ او طاقتونه، ودرېږي ولې نه دي بازو له ننګونه، بامونه م را ولاړ او دیوالونه م را پرېوتي، په خاوره مو ځای نیپال بمونه را پرېوتي، ویجاړ دي ګودرونه دلته سوي چنارونه، په ډاک سترنجۍ اچو مکتبونه را پرېوتي، او ملګرو لیوني غوندې فکرونه را پرېوتي. شپږیزې او څلوریزې چلي چار او چکه نشته، ارزو یې چې لري د هغو جیب کې ټکه نشته، مارکیټ د ښکلو ډون دی بازارونه را پرېوتي. د 100% اوس راغلی تر شپېتو دی، ډیمانډ د یوسف مخ ورځ په ورځ په کمېدو دی، د مصر سوداګر هم سودا نه کوي لوکل، د بزنس قرارداد لیکي کمپنۍ ملټي نیشنل، شتمن په پیسو اخلي دلته ځان له مډالونه، په فلاپ فلم کې وکړل ډېر بېننګه کردارونه، تاریخي په لیکلو او ثبتولو هم شرمېږي، دا ځنې د ړانده شي دوی له شرم نه ودرېږي، د خپل عمل سزا خورو عذابونه را پرېوتي، ملګرو لیوني غوندې فکرونه را پرېوتي. او دا جوړه او که ناجوړه د بانه د هر چا جوړه، دا هر چا یې زده کړي چې غوا تور او شودی سپین دي، سحر نه خبر نه دي راوتلي ماسپښین دي، په 100 قسمونو لري یو مات ګوټ جواز، مزه ورکوي چې خوشي کې په چتې پسې باز، په نوې بڼه ډېر زاړه شوقونه را پرېوتي، او ملګرو لیوني غوندې فکرونه را پرېوتي. ریخي ګریوان نه مې تارونه را پرېوتي، زموږ د لیونیو انتخابي نښه همدا ده، ازمېښت دي وکرا دي شي د هر چا چې سودا ده، جیپانو نم د رایو ډک بکسونه را پرېوتي، کړچ کړوچ زوړ بیسکل نه مې پیچونه را پرېوتي، او ملګرو لیوني غوندې فکرونه را پرېوتي. دا واو یو ځل بیا چکچکې مې په کار نه دي، نقد اراده نه، ټول واده را سره وکئ، د شر خلاف یو ځای مبارزه را سره وکئ، د غونډې ختمېدل او د خپل ځان اصلاح کېدل، زاړه ملګري نه ونه یو څه وړاندې کېدل، د خپل رب بندګي د خوږ نبي په طریقه، چې شنډه د مکار دښمن وي هره دسیسه، دعوت او افغانیت په سره دواړه نیسو پام کې، بدعت به نه کوو په خپل کامل دین اسلام کې، ټغر چې د فساد او بېدینۍ خپله ټول نه کړو، تارونه د ګریوان مو چې په خپله راټول نه کړو، ملاله خواره څنګه یو ناڅاپه یې قربان کړي، په یو پیغور
سنبال په میوندي جذبه ځوانان کې که هو کوی کینم کني سادر مې اخلم زم په سکرین د موبایل مې مسکالونه را پریوتي ملګرو لیوني غوندې فکرونه را پریوتي